جانانا ستانه به زه څه خفه یم په خپل شلیدلي ګریوانه خفه یم جانانه ستانه به زه څه خفه یم په خپل شلیدلي ګریوانه خفه یم هغه چې ما باندې پروا نه لري خدایه چې ولې پسې زه خفه یم هغه چې ما باندې پروا نه لري خدایه چې ولې پسې زه خفه یم اوس ترې واپس ته اخیستو هم نه دی په خپل اوس دې واپس ته اخیستو هم نه دی زه مې په خپل ورکړي زړه خفه یم په ښکاره وایم چې هېڅ هم نشته خو ګوره پټ ورپسې ښه خفه یم په ښکاره وایم چې هېڅ هم نشته خو ګوره پټ ورپسې ښه خفه یم د ثواب کار دی ښه پوهېږم خو د دوو کسانو په واده خفه یم د ثواب کار دی ښه پوهېږم خو د دوو کسانو په واده خفه یم سیره چونکې روایات وي او ضروري وي چې دا وړه شان سیره د عمران ته ډالۍ او بیا د هغې نه پس یو غزل وایم چې نن د خیال او تصور د یو بازار ما راوړی یو صحره د ستا دپاره د ښایست او د فطرت په تار ګنډلې د خلوص او محبت په تار ګنډلې خوشحالیانې مې د زړه پکې بڼلي د ګلونو نه مې سره پکې بڼلي خوشحالیانې مې د زړه پکې بڼلي د ګلونو نه مې سره پکې بڼلي د جهان ټول ښایستونه ورپکې دي د فطرت بلها رنګونه ورپکې دي د ققنس د خولې شپېلۍ پکې پرته ده د طاووس ګوره لکۍ پکې پرته ده د ققنس د خولې شپېلۍ پکې پرته ده د طاووس ګوره لکۍ پکې پرته ده د سپوږمۍ د شپې سپوږمۍ پکې پرته ده داسې ښکاري چې ګړۍ پکې پرته ده اورکي پکې غمو غوندې پړقېږي پتنګان ورته په سر باندې تاویږي سپین غمي د سپینې پرخې ورپکې دي د ګلاب د پاڼو کرښې ورپکې دي مننه سپین غمي د سپینې پرخې ورپکې دي د ګلاب د پاڼو کرښې ورپکې دي ښاپېرۍ د کوهکاپ ورته پسخېږي د نظمونو ټول اسناپ ورته پسخېږي سوات پسخېږي او کشمیر ورته پسخېږي ښایستونه د ټول دیر ورته پسخېږي مننه ښایستونه سواد پسخېږي او کشمیر ورته پسخېږي ښایستونه د ټول دیر ورته پسخېږي یوه داسې معمه مې در راوړې د ارمان له د عمران له یو صحره مې در راوړې د عمران د زړه ارمان پکې راغونډ دی یو صحره د ټول جهان پکې راغونډ دی مننه شکریه ډېره مننه شکریه غزل اخیری غزل درمان صاحب چې او کوشش وکوم چې په ترنم کې که دا مفتي صاحب چې ته خراب کړم ډېر څه مزه لګي مهرباني ویمه ستا دا یادونه د شپې داسې لیونی راشي ستا دا یادونه د شپې داسې لیونی راشي لکه تیار کې خپل جالو لمرغی راشي لکه تیار کې خپل جالو لمرغی راشي د ګل باغ کې شونډې ګله کړې وای ګوره راته د ګل باغ کې شونډې ګله کړې وای ګوره راته اول بدی گل رازی چلو لکی راشی اول بدی گل رازی چلو لکی راشی لک تیار کے خپل جالو لمرغی راشی ستا دا یادونه د شپې داسې لیونی راشي لکه تیار کې خپل جالو لمرغی راشي ستا د تلو وروستو مې جانانه کیفیت داسې شي ستا د تلو وروستو مې جانانه کیفیت داسې شي لکه ماشوم باندې چې چا پسې جبی راشي لکه ماشوم باندې چې چا پسې جبی راشي لکه تیار کې خپل جالو او لمرغی راشي دا شعر ډېر په بخښنه سره نګنام صاحب دا مشران به دا جرګې مني خروس توله دي دا مشران به دا جرګې مني خروس توله دي
چې مې په برید کې ستا لپوزې ننت کوي راشي چې مې په برید کې ستا لپوزې او ننت کوي راشي لکه تیاره کې خپلو جالو له مرغۍ راشي چې وده کېږم بخښنه چې وده کېږم یار ډېر بېایمان مفتي صاحب ما نظربندي واچوله چې وده کېږم لاس خواره کما په دغه هیله چې وده کېږم لاس خواره کما په دغه هیله که مې په خوب کې چرته غېږې له سپوږمۍ راشي چې مې په خوب کې چرته غېږې له سپوږمۍ راشي لکه تیاره کې خپلو غاړو او له مرغۍ راشي مخته وایمه لاس کې مې پاتې شي جهانه ټپېدلې پیړه لاس کې مې پاتې شي جهانه ټپېدلې پیړه چې په ماښام کې چرته غږه ستا د شپېلۍ راشي چې په ماښام کې چرته غږه ستا د شپېلۍ راشي لکه تیاره کې خپلو جالو او له مرغۍ راشي ستا دا یادونه د شپې داسې ډېره مننه